pleasure to meet you. Well, we can do an interview now. Well, hang on, I've got to go and get my other cameras up here. De pactica de ulei, de gheane de ulei, s-o alei, n-am eșa zargoldai. Udalta ce zău mugra gâli, dacă halac ce mușta răgâli, de mbrăste, de cumac te pară răgâli. De muxra ziata ziata am cari ocra ziata ziat cum acuna era sara ocra o za de tavze pu manske ce olare am tace de mana sual ca ve da ga muxta e cartuna jur cari di a ga na pare tai tavze cari di atum di burado gwari di shrin chai da da ga mawa tul ra gali di o si khalk ta tavze ka no zo hawal de germani de mashmal paraj kuma masada da gwe de ge muassis am darang de mahmad alam shaib saib na ziata manana kaum ce dui pu de tul لګیان ولسوالۍ کې په خپل کور په کور ګرځېدلې دي هر ځای په خپل سترګو کتلې دي او دلته چې دوی راځي دوی حوال د موږ سره هماهنګي کوي زموږ دوی په ګډه په مشوره هغه ځای متعین او دوی بیا خپل ځای هلته سروي کوي هغې دپاره مستحق کسان ګوري او موږ صرف هغه کسان ورته راغواړو دلته دوی په خپل لحظه شی ورکوي موږ ډېر ورنه خوشحال یو الله دې خوشحال څرنګه چې تاسو ته او زموږ وطنوالو ته خاصتا د ګیان ولسوالی خلکو ته چې دی ډېر ځپېدلی دی او ګیان ولسوالی زما د نظره چې زه کور په کور ګرځېدلی یم اول خو باید دا ووایم چې ګیان ولسوالی سل په سلو کې د منځه تللی دلته خلک څنګه چې تاسو وینئ ټول د شین اسمان لاندې ژوند نن ګوره د هغې شاهد مونږ او تاسو وو چې لږ باران وشو خلک څومره تکلیف کې وو څومره په دا اوس زموږ د یوه ورځ یا دوه ورځ یا درې ورځې دپاره چې مونږ راځو دا لږ مشکل مونږ وو مشکل هغه دی چې دا خلک دا بیچاره خلک چې مونږ او تاسو سره ګورو دا د ګیان خلک ډیر ځپېدلی دی او ورځ په ورځ د دوی د ژوند په خطره کې دی نو زموږ مسا د المان مرسې ماسې د افغان ماشومان لپاره مونږ په کراتو راغلي یو بیا هم راځو او نن چې تاسو دلته ګورئ د زموږ وطنوال زموږ عزیزان زموږ ورونه مونږ صرف دومره دغه کړی چې د دوی سره هغه غمشریکي سره وکړو د دوی اوس فلال لپاره چون حالات اصراري دی د دوی ماشومان د دوی کورنۍ د دوی سپین ږیرې د دوی خویندې میندې زمونږ چې دی افغانان هغه بیچارهګان ټول هر څه له لاسه ورکړی خو مونږ دومره دغه کړی چې برګ سبز توفی درویش چې سم زمونږ له لاسه کېده چې په دې کې تاسو ګورئ مواد غذایی دی چې مونږ ورته راوړی چې په دې کې اوړه دی وریجې دی غوړي دی چای دی بوره دی لوبیا دی نو شپږ قلمه مواد غذایی د دې خپل وطنوالو دپاره د دې کوم خلک چې ځپېدلي دي د دوی دپاره هم راوړی او انشاءالله به زموږ کومکونه همداسې دوام لري.